کتابلیدونکو السلام علیکم تمره شبه است یو ځل بیا مو ځانګړي مرکې ته زه شهزاد تغلی کوم. نن په خپرونې کې راسره ښاغلی حکمت الله صلحي میلمه دی. د صلحي صاحب پر ژوند، تعلیم او ټولنیز فعالیت باندې به خبرې وکړو. ښاغلی صلحي صاحب ځانګړي مرکې ته ښه راغلاست. ډېره مننه شهزاد صاحب. تاسو او ستاسو اورېدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړئ په دې ځانګړې خپرونه. خوشحاله اوسئ، ژوندی اوسئ. په لنډ ډول به لیدونکو ته خپل ځان د معرفي کې ډېر بښي. زما نوم حکمت الله صلحي دی، د کندهار اوسېدونکی یم. د کندهار پوهنتون د کرهڼې پوهنځي څخه فارغه شوی یم او فعلا په کندهار کې د اسیا رسټورانټ په نامه یو رسټورانټ لرم او خپل شخصي کاروبار کوم. د کرهڼې پوهنځي څخه فارغه شوي یاست، خپل د مسلک اړوند کې چېرته وایاست؟ څومره کار هم پکښې کړی دی یا څنګه دغه برخې ته بیرته راغلاست؟ په دې اړه کله راته وایاست؟ مننه، خیر اوسې. چون 2018 کال و چې زه د کندهار پوهنتون څخه فارغه شولم د کرهڼې پوهنځي څخه، نو د هغه څخه مخکې د 2014 څخه تر 2018 پورې موږ په یو زراعتي مؤسسه کې کار کړی دی د زراعت په برخه کې. دغه ترڅنګ خپل باغونه و، کښت و کرونده لرو، عملي کار فعلا وکړو، خو تجارتي برخه مو فعلا د رسټورانټ برخه د ضرورت په اساس اوس فعلا دلته اخته یو. که چیرې په آینده کې خپل په مسلک کې کار ورسېږي نو بیا به انشاءالله خپل مسلک ته ورغلو. دا مهال ژوند څه ډول روان دی په دې اړه؟ فعلا ښه دی، بس لکه د نورو خلکو زموږ ته په اصطلاح د ټول افغانستان چون په عموم کې اقتصادي وضع نه ده مناسبه، ښه نه ده، خو د ښه والي دپاره د افغانستان د نورو خلکو په شان باندې موږ هم هڅې کوو چې خپل د وطن دپاره خدمت وکړو، کار وکړو، تر څو اقتصادي او نورو برخو کې چې په ټولنیزه برخه کې چې چاته خیر رسېږي خیر ورسوي. د کندهار پوهنتون د کرهڼې پوهنځي یادونه مو وکړله چې ورڅخه فارغ یاست، تقریبا مو 8 کاله مخکې 2013 کې. د دې تر څنګ تاسو سافت سکلز یا کمپیوټري مهارتونه، ژبې، نور مو زده کړي، کوم برخې کړي؟ 2011 کال کې مې انګلیسي ختمه کړې ده، یعنې ویلې مې ده، او دغه تر څنګ 2012 کې د کمپیوټر افیس و ځینې نور پروګرامونه لکه فوټوشاپ و، ویډیو ایډیټ و، ځینې نور پروګرامونه مو ویلي دي. او ژبه مې نور خو دا زموږ ته ملي ژبې پښتو ودري او څه نه څه په فرانسوي کې مهارت لرم. ډېر وختي مو انګلیسي ژبه بشپړه کړې ده او کمپیوټر دغه څخه وروسته څنګه مو استعمال کړی دی؟ نري مو کړی، اوس مو تر کومه حده پورې استعمالوئ؟ یې کړې مو ده که اوس هم یا؟ انګلیسي خو داسې ده لکه سکاره غوندې چې څومره یې وایې په هغه ماحول کې اوسېږي، تازه کېږي، او که دې چیرې پرېښوله له منځه څخه ځي، نو تر ډېره حده پورې اوس هغسې مهارت نه لرو چې نوي اصطلاحات راغلي، نوي لغاتونه راغلي، شارټکټونه راغلي دي. او کمپیوټر؟ کمپیوټر سره لا بلا جو هغه کوم کارونه چې موږ ته تجارت اړوند کېږي یا په ژوند کې ضرورت یې هغه مخته وړی شو. کله چې تاسو د یو رسټورانټ فعال کړی دی د کندهار کې، لومړي سر کې کوم محدودیتونه یا البته کوم خنډونه وه او څنګه مو هغه حل کړل؟ اوس په کوم حال کې رسټورانټ روان دی؟ څونه مخته تللي یاست؟ که ستونزې کې یاست؟ دغه ځکه تا فکر کوم لومړی ځل تجارتي برخې ته راغلي یاست، سوداګرۍ برخې ته راغلي یاست، آزاد کاروبار ته، په دغه اړه لنډ راته ووایاست چې لومړي سر کې کومې ستونزې وې، بیا څنګه حل کړې؟ بلې په شروع کې خو موږ د ډېر کوچني کاروبار څخه پیل وکړو، تقریبا یو دوکان موږ درلودی لبنیات، هغه ترڅنګ موږ سوپ و ځینې ابتدایي شیان پایه و، دا د پسه ماغزه او ځینې شیان خرڅول، خو چې د وخت په تېرېدو سره اوس تقریبا 2 کاله 2.5 کاله پوره شوله، اوس موږ یو بشپړ رسټورانټ لرو. دا د وخت په تېرېدو سره چلنجونه هم راغلل، مشکلات هم راغلل، مثلا موږ د اقتصادي مشکلاتو سره، د بازاریابۍ د ستونزو سره، د ګرانۍ د ستونزو سره چې شیان به ګران و، دلته به موږ نسوای عرضه کولی. د ډېرو چلنجونو سره په کسبي لحاظ باندې موږ مسلکي خلکو ته ضرورت ډېر لرو، د ډېرو مشکلاتو سره مخ شو، خو مبارزه مو ورسره کړې ده. اوس الحمدلله رسټورانټ ډېر ښه روان دی، ډېر ښه پرمختګ مو کړی دی، په سرمایه کې هم تغییر راغلی دی، په کاروبار کې هم تغییر راغلی دی، یعنې ورځ په ورځ موږ کاروبار غټېږي، لویېږي. او پخوا موږ 2 کسه په دې رسټورانټ کې، زه هم یو زما ورور وخت، او اوس موږ سره تقریبا تر 25 کسانو پورې کارګر اخته دي، هر یو خپل معاش وړي، خپل کور ته یې والاله نفقه پیدا کوي. دې تر څنګ نور
په مستقیم و غیر مستقیم ډول د زیاتو کسانو ته د دې لارې څخه ګټه رسیږي. او درې سره یو ډېره جالبه خاطره هم راسره شریکه کړلې به بهرني اوسېدونکي هم راځي، د مهال بهرنیان خورا ډېر راځي افغانستان ته. داسې ډېره جالبه خاطره راته ووایه چې ورسره پېښ شوې یا مثلا په ژبه نور سره پوهېږي، خامخا به د بېلابېلو هېوادونو بېلابېلې ژبې هېوادونو خلک څنګه یې پوهوي یا ځینې نور داسې چې پېښ شوي؟ بلکل یو وخت زموږ د رسټورانټ یو څانګه وه په 2 منایي کې، نو هلته یو 2 بهرنیان راغلي وو. په هغه وخت کې موږ د پسه ماغزه زموږ په رسټورانټ کې ډېر مشهوره دي او موږ خلک وایي چې بل څوک یې څه په رقم نشي پخوای، موږ ته خپله نه معلومېږي، خلکو ته ډېر بلکل. نو یو خارجي راغلی و، ما غوښتله چې ده ته ووایم ورته ریکمانډ یې کړمه دا د پسه ماغزه، نو نوم د مغزو مې نه وویل دا داسې، ځکه چې په کنورسیشن کې کله سړی راسي نو داسې تکرار یې هم نه کړي، نو نوی لغت ډېر کېدای شي چې تغییر وکړي یا ساده شکل سي یا فرض مثال هغه ته ورته. نو ما بیا ورته ویله چې یو بل ترجمه نوم و، ما ورته ویله چې شیپ مایند. دې وخندل و شیپ مایند چې نو بیا وروسته هغه ملګرو راته ویله چې تا په مرکه کې په دا خپلو خبرو کې ویل شیپ مایند. نو تر ډېره پورې دا زما دپاره یو جالبه و چې د خارجیانو سره موږ دغه شو. ډېر سیلانیان راځي، دا نن هم راغلي وو، نور وخت هم راځي دلې. نو الاده راځي، دا زموږ د اعلاناتو ویني یا پر مثال خلک یې ورته وایي چې دلته ورسې ښه خواړه دي یا د مغزو و د ځینې چپلي کباب و د ځینې دوی کوښښ کوي چې داسې نوي خوراکونه وکړي، نو د هغو دپاره راځي. یعنې دوی خوښښ کوي د راځي. بلکل و ډېر په دې هیله چې لا هم پرمختګ ودرېږي خپله برخه کې. په ټولنیزو رسنیو کې فعال یاست او ډېرو خلکو ته مو په یو ډول نه یو ډول ګټه رسېږي. لیدونکو ته دا هم واضح که ښه دی چې لا ورباندې خبر سي. څه ډول مو د ټولنیزو رسنیو څخه مثبت استفاده داسې کړې ده چې عامو خلکو ته مو ګټه رسېدلې ده، او تر دا مهاله پورې ستاسو یا د اټکل د مخې یا د دقیق معلوماتو له مخې څخه څومره کورنیو ته ستاسو ګټه رسېدلې ده؟ که لږ دغه موضوع ښه مننه. د ټولنیزو رسنیو یا اجتماعي رسنیو موږ د ډېره وخته څخه کار وو، خو ښه استفاده هغه ته ویل کېږي چې د دې څخه ګټه پورته سي، عملاً خلک ورڅخه مستفید سي. موږ پلان لرو تقریبا په هره میاشت کې 1 الی 2 کسانو ته موږ د کار زمینه مساعدوو. کسان چې خپل توانایي ونه لري د هغو دپاره پیسې د خلکو څخه راټولوو یا خلکو ته معرفي کوو. حتما 1-2 کسه موږ په میاشت کې یا لیړۍ ورته جوړوو یا دوکان ورته جوړوو، یا پر مثال ځینو کسانو د ناوړه دودونو ښکار شوي چې زیات ولور لري، د هغو د ولور په برخه کې کومک ورسره کوو. یا فرض مثال دلته راځو، یو څوک راځي دلته شاګردوو، مهارتونه وښیي په وړیا شکل باندې، د دې ورنټیر راځي کار یې زده کوي تر څو دوی بیا خپل روزي او خپل رزق بازار کې فرض مثال د کار له وجې یعنې خیر و خیرات چاته نه ورکوو، خو د کار زمینه اساسي لار ورته ښیو. او دلته که چیرې کسب وي د اشپزۍ سره علاقه ولري موږ ورته ښیو. نو دا هغه څه دي چې زموږ په وسه کېږي، زموږ په توانایي کې هغه د ټولنې د بقا او د ښه والي او د پایښت لپاره موږ کړي دي، کوو یې او دا وعده ورکوو خلکو ته نور هم چې موږ به خدمت کوو او هم به تاسو ته خیر رسوو، هم به زموږ ټولنه د هغه مشکلاتو یا کمبوداتو لکه د خوړو په برخه کې په نورو برخه کې هغه به تکمیلوو. هغه کاروونکي د ټولنیزو رسنیو چې ناسمه استفاده ورڅخه کوي، یا نه یوازې دا چې دوی په خپل ځان لپاره تاوان رسوي، بلکې ځینې داسې هم دي چې مثلا په یو بل نوم باندې پیسې ټولوي او خپل جیب ته یې اچوي. داسې ځینې کیسې رالې، هغوی ته څه ویل لري، څه پیغام ورته لري، دوی باید څه وکړي؟ مننه. چون دا ټولنه زموږ ټولنه ده، موږ که ښه یي که بد یي، خیر موږ ته رسېږي، شر یې موږ ته رسېږي. او اجتماعي رسنۍ یا ټولنیز رسنۍ د یو کور حیثیت لري، د یو ځای کېدو حیثیت لري. یعنې فرض مثال که ما او تا فزیکي دلته نه یو، خو یو بل په حالات خبرېږو، وینو یې د دې اعمال او افکارو ټول په رسنیو کې څرګندېږي. یعنې کم جمله، کمې خبرې، کم لیکل چې موږ په ټولنیزو رسنیو کې هغه زموږ په شخصیت باندې زموږ د شخصیت ښکارندویي کوي، تاثیر پر کوي، په ټولنه باندې تاثیر کوي، د خلکو پر افکارو باندې تاثیر کوي. یعنې که یو څوک فرض مثال ښه ممثل دی، بازار کې څوک وویني، هغه د ده تمثیل خلکو ته معلومېږي، د ده تصویر ورکوي، د ده سره هغه رقم برخورد کوي. که څوک سپک وضعیت کوي په بازار کې یا دوستانه هغسې وضعیت ورڅخه، ځکه د ده شخصیت هلته په فیسبوک کې شته. یعنې کم لیکل ویل لوستل هر څه چې کوي هغه د ده د فکر محصول دی او خلک په هغه سترګو ورته ګوري. نو په دې خاطر باندې زما غوښتنه د ټولو څخه دا ده
چې داسې یو استعمال وکړي چې هغه ټولنې ته خیر ورسېږي، ښه پیغام ورکړي د بېلابېلو مشکلات. موږ په ټولنه کې ډېر مشکلات لرو. فرض مثال مشاعرې فرهنګ په برخه کې کولی شو موږ مثبت استفاده ورڅخه وکړو، د کاروبار په برخه کې ښه استفاده ورڅخه کولی شو. هر یو څوک کاروبار لري، هغه د اعلاناتو د مارکیټینګ په برخه کې ښه کار ورڅخه، یعنې موږ مستقیما د دې مارکیټینګ څخه کار اخلو. فرض مثال ورسره ګټه مو لیدلې ده، مثبت تاثیرات یې زموږ پر کاروبار کړي دي، نو په دې برخه کې لازمه دا ده چې ښه استفاده ورڅخه وشي. ډېره زیاته مننه. تشکر. صالح صاحب، که څه داسې کوم څه زما پوښتنې نه وي او ستا په زړه کې مهرباني لنډ شریک کړئ. پیغام مو دا دی، هغه ځوانان ته چې بېکاره دي کار نشي پیدا کوی، یا فرض مثال په یو شکل د اشکالو باندې دوی د ټینشن یا مشکلاتو یا د نورو سره مخ وي چې څه نشم کولی په ټولنه کې کار، هغو ځوانانو ته مو دا پیغام دی چې بېکاره مه کښېنئ. که چیرې مو یو مسلک یو کار زده نه وي، ولاړ شئ د یو چا سره شاګردان شئ، کار زده کړئ، ساده کار وکړئ، مفت رضاکاره کار یې څومره وکړئ. خپله ما خلک په کار ګماري، خو د بېکارۍ څخه چې موږ د نشو د نورو مشکلاتو سره مخ کوي، د دې څخه ډډه وکړئ، ټولنې ته په یو شکل د اشکالو ګټه ورسوي. ډېره زیاته مننه. شکر. قدرمنونکو، صالح صاحب هغه کس چې ټولنیزو رسنیو کې زه د هغه فعالیت څخه ډېر متاثره شوم چې ټولنیزو رسنیو کې د ځینو غریبو هېوادوالو د لاسنیوي په مخه باندې د هغوی غږ پورته کوي، هغوی ته د اساسي کار یعنې د کار زمینه برابرول. نو دغه اساسي کار دی چې یو چا ته کار زمینه برابرېږي، نه یوازې دا چې موقتي ګټه ورته ورسېږي. نو د ټولو هېوادوالو څخه هیله کېږي چې خپل تر اوسه پورې ټولنیزو رسنیو څخه مثبت استفاده وکړي. دا زموږ لپاره ډېره سخته نه وي، ډېره اسانه وي ټولنیزو رسنیو کې د ځینو غریبو زده کوونکو یا غریبو هېوادوالو اواز پورته کړو، هغوی ته د اساسي زده کړې یا د اساسي کار برابرولو لپاره هڅه کوو. تر بیا د اختر په شو ډېره مننه.